افغان ولسمشر محمد اشرف غنی یو ځل بیا د افغان حکومت پر وسلوالو مخالفینو غږ وکړ چې د سولې بین الافغاني خبرو ته غاړه کېږدي. د اسلام د ستر پیغمبر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د زیږون د ورځې په مناسبت په جوړې شوې غونډه کې ولسمشر غنی ټینګار وکړ چې وسلوال مخالفین بله لاره نه لري، یوازې له دې څخه چې د افغان حکومت سره د سولې خبرو اترو ته غاړه کېږدي او نور خپل اسلحه دوی پر ځمکه کېږدي. همدا ډول ولسمشر غنی دینی عالمانو وغوښتل چې سولې ته د هغه کسانو د رابللو په برخه کې همکاري وکړي کوم چې د افغانستان د دښمنانو لخوا غولول کېږي. ولسمشر غنی په داسې حال کې پر وسلوالو مخالفینو د سولې د بین الافغاني خبرو غږ کوي چې د راپورونو له مخې وسلوالو طالبانو په دې وروستیو کې له امریکې غوښتي چې له دوی سره د سولې مشروطو خبرو ته کښېني. سلام، وخت مو بخیر. زه ذبیح الله سرات یم او تاسو له ټولنیز او لمر نه د تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. زموږ بحث همدې موضوع ته ځانګړی شوی. زموږ سره په دې بحث کې میلمانه دي د پکتیکا ولایت پخوانی والي محب الله صمیم، د اروزګان د ولایتي شورا پخوانی رئیس امان الله هوتک، او د لوګر د ولایتي شورا غړی قریب الله سادات، او د پاګواش د بنسټ رئیس خلیل الله صافی صاحب هم څو شېبې وروسته موږ سره بحث کې ګډون وکړي. تاسو ته کله لاسمه خونې ته په خیر راغلی والي صاحب. اول راځم تاسو ته، ولسمشر غنی په ډیری مراسمو کې وسلوالو مخالفینو څخه غواړي چې د سولې خبرو اترو ته کښېني، او موخه او هدف یې همدغه ده چې دوی څه ډول کولی شي افغانستان ته سوله او ثبات راولي. اما کراش موږ او تاسو په مناسبتي ناستو کې دغه ډول څرګندونې تر کومه ځایه پورې د سولې د راتګ دپاره زمینې برابرولی شي، نه شي برابرولی، یا هم په مناسبتي ناستو کې د حکومتي چارواکو دغه څرګندونې تر کومه ځایه پورې د دوی د هغه ارادې ښکارندوی کوي چې دوی د خلکو سره ژمنه کړې وه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ساده صاحب، تاسو ته د میز درنو ملګرو ته ټولو هیوادوالو سلامونه ونیک هیلي. دا خو نوې خبره نه ده، یعنی همیشه د افغانستان ولسمشر او لوړ پوړو چارواکو طالبانو غږ کړی دی د سولې له بهیر سره یو ځای سي، او دا یو غږ ده، اواز ده، او د دې سولې د راوستو لپاره دلته یوه لویه شورا جوړه ده، او هغوی هم هڅې کوي تر یو بریده پورې چې طالبان سولې ته راوبولي. خو دلته دغه د سولې د راوستو لپاره یو منظم میکانیزم، یو سیستم په کار ده چې باید موجود وای. ګوري، په دې وروستیو کې ساده صاحب طالبانو دا خبره ډېره واضح کړې ده چې موږ د افغانستان له حکومت سره خبرې نه کوو، او دوی غواړي مستقیم له امریکایانو سره خبرې وکړي. طالبان اوس د ډیر امتیاز د لاسته راوړلو په فکر کې دي، یعنی کمی خبرې چې د افغانستان حکومت کوي د طالبانو د موقف د دوی له دا څرګندونو نه دا ښکاري چې تر دې لوړ د غوښتنې تر دې لوړې دي. د افغانستان حکومت ورته وایي وایرس دلته سلا کې د ماته تسلیم سه د میاشتې به یو دوه میاشتې دوه سوه ډالر هم ورکوي، له هغه بعد ځاتې بیا هر څه پرې وسو. یعنی طالب په دغسې رقم باندې نه سوله کوي. طالب په سیمه کې په منطقه کې نوې خواخوږي پیدا کړي دي، او قوي خواخوږي پیدا کړي دي. نو دلته ده چې د سولې دغه پروسه یو څه نوره هم مغلقه سوله، یو څه نوره هم پیچلې سوله. ولې مغلقه شوه سیم صاحب؟ کله چې ملي والا حکومت رامنځته شو، دوی د خلکو سره ژمنه کړې وه چې د خلکو یوازینی ارزو به دوی پوره کوي چې هغه سوله او ثبات د خلکو رسېدنه ده. اما د دغه ډول پروسو په پیچلې کېدو سره دوی څه ډول کولای شي سولې ته لاسرسی پیدا کړي؟ یو خو دا ده چې د افغانستان د جګړې او د مسایلو هغه قوي او مهم بود بهرنی ده. د افغانستان حکومت په دغه ظرفیت، په دغه سیستم، په دغه توانایي چې دا لري، دا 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 په اصطلاح واک له دوی سره نشته چې دوی سوله راولي. او بل د طالبانو پیغام واضح دا ښیي چې هغوی اوس ځان تر دې لیول لوړ بولي چې د افغانستان له حکومت سره خبرې وکړي. هغوی به ځکه له امریکایانو سره خبرې کوي چې داسې امتیاز ترلاسه کړي چې یعنې د دوی په غوښتنه داسې ښکارېږي چې دغه حکومت دوی وننګوي او تر دې په لوړه کچه باندې له امریکایانو سره مسایل مطرح کړي. همداراز د
روسان او ډیر نږدې اړیکې په دې وختو کې طالبانو سره ولې سپ تر کومه زفر اوس دغه په اثبات ورسوله چې افغان حکومت کولای شي د صلاحیت لري چې طالبانو سره خبرې اترې وکړي د حزب اسلامي سره دوی کوم هوکړه لیک چې لاسلیک کړو دا تر کومه زفر دې ښکارندوی کوي چې افغان حکومت خود مختار دی او صلاحیت لري او همیشه طالبانو دا خبره مطرح کړې چې دوی د افغان حکومت سره نه بلکې د امریکای سره خبرې اترې کوي چې افغان حکومت د صلاحیت نه لري کله چې افغان حکومت دغه په اثبات ورسوله بیا داسې کومه بهانه طالبانو لپاره پاتې کیږي چې دوی د افغان حکومت سره خبرونه نکین په افغانستان په جګړه کې حزب اسلامي او طالبان ډیر متفاوت رول لري دا به ثابت سي واضح به سي چې کله خغله حکمتيار افغانستان ته راځي او د سولې د بهیر سره عملا یو ځای کیږي دوی څو کسان نظامی کسان راولي څو مل اسلحه راوړي دلته په مځکه کې دي او یا دوی به دا به قرار کړل دلته واضح شي دوی د هواد په کچه څو هغه په اصطلاح مصالح افراد یا اشخاص درلو دل چې دی عمل د افغانستان حکومت سره جګړه کوله حکومت ننګو تر کومه حد چې محتمل میږي په توګه پکنامه کې خدا خبري نسته او نه ممکن یو کس مصالح راسي او نه موږ دا تر وسه لیدل د سیس اسلامي د افغانستان حکومت سره یا په مرکز کې یا په ولایتو کې جګړه کړی وي د موږ د سیس نه دی لیدل طالبان اوس د افغانستان په کومو ساحو کې جګړه ده او هلته مثلا د دوی د حاکمیت ساحې دي هغه یوازې طالبان دي او د افغانستان حکومت سره جګړه کوي او ننګوي نو دلته داسې د طالب او د حزب اسلامي ډېر تفاوت په جګړه کې په قوت کې په مسایلو تر کومه ځایه پورې یو ښه پیلامه دی لپاره کېدای شي چې افغان حکومت د هغه ډلو سره یا د هغه کسانو سره چې دوی د افغان حکومت سره خوابدي دي یا هم خفه دي دوی کولای شي ورسره خبرې اترې وکړي یا د سولې میز ورسره کښېني یا هغه څه چې دوی غواړي په هغې باندې ورسره دا نارې خو همیشه د افغانستان حکومت کړی دي او دا مسیج یې ورکړی دا پیغام یې ورکړی دی چې موږ د سولې لپاره توانایي لرو واک لرو خبرې کوو خو طالب په دې کې دا نه ده طالب وایي چې د افغانستان له حکومت سره زه خبرې کوم له ډېره ضعیفه موقفه به زه د افغانستان له حکومت سره خبرې کوم او دلته ده چې د افغانستان حکومت د سولې لپاره هیڅ قامت قایل نه ده ما درته وویل چې هغه صرف د دې لپاره هلې ځلې کوي چې راشي طالبان ورته تسلیم شي او جګړه بنده شي زه فکر کوم طالبان اوس په دې باندې پوهېږي هغه ځکه د امریکا له متحده ایالاتو سره خبرې کوي چې ما درته وویل اوسنی حکومت هم وننګوي او د ځان لپاره ډېر امتیازونه لاسته راوړي سلامت سي ولسم شره بیرته تاسو سره ګرځم تاله سوا ستاسو په نظر باندې تر کومه ځایه پورې د حکومتي چارواکو دغه ډول څرګندونې د طالبانو څخه لیدوی غوښتنه چې راشي د سولې میز ته کښېني او نور خپل هیواد مه ورانوئ هیڅ وخت خپل هیواد په ورانولو کې موږ او تاسو ښېرازۍ ته نه شو رسېدلی کولای شو لاس تر لاسه ورکړو او د خپل هیواد د ودانولو دپاره کار وکړو اما طالبان بیا وایي چې د افغان شته حکومت سره دوی خبرې اترې نه کوي د تېر حکومت سره هم دوی خبرې اترې نه کولې او دوی وایي چې یوازې دوی د امریکې له حکومت سره غواړي خبرې اترې وکړي د دوی دغه څرګندونه ستاسو په نظر باندې تر کومه ځایه پورې منطقي دي د لوی خدای په نامه تاسو ته او تاسو اوریدونکو لیدونکو ته سلام وړاندې کوم او د وحدت ونې ته د ټولو مسلمانانو ته مبارکي وایو چې دا د مسلمانانو د دې په خاطر چې دا یووالی پیدا کړي دا ونې د وحدت ونې او خبر راغلو چې د رئیس جمهور څرګندونه چې کړی دی چې صلح راسي او د صلح رښتیا قرآن عظیم شان کې وایي وصلح خیر دا د هیڅ مسلمان په ګټه نه دی د جنگ دوام او کله چې رئیس جمهور نه هر څوک چې دلته په دې وطن کې مشري وکړي د هغه ارزو ارمان او هدف د صلح دی او په صلح فضا کې موږ تاسو کولای شو خپل غوښتنه عملی بڼه پیدا کړو اما صلح خپل نه راځي کله د صلح لپاره باید هلې ځلې وشي مخکې ولسه بشارت لرو چې بل میکانیزمونه جوړ شي پالیسۍ جوړ شي چې د هغې پر تطبیقېدو سره موږ تاسو ګام په ګام کېدلی شي صلح ته نږدې شو وګوره چې موږ تاسو په کوم مشکلات کې چې اخته یو او دا جنګ موږ تاسو هم رئیس جمهور دا خبره وکړه موږ تاسو پوهیږو چې دا تحمیلي جنگ دی د یو خانه موږ ته چې وایي چې دا اقتدار تاسو نه لري حکومت دا اقتدار نه لري چې موږ سره د جنگ یا د صلح په رابطه کې مذاکره وکړي او موږ آماده نه یو د صلح په واره کې موږ امریکایان سره خبرې کوو حکومت سره خبر نه کوو د طالبانو باید خپل ځان ته وګوري چې دوی څومره استقلالیت لري چې دوی د صلح لپاره جوګه دي که نه دي او دا د امریکایانو یو لوی جفا دی
چې د افغان حکومت او افغان ولسته وای چې مونږه د طالبانو په وړاندې په جنگ کې مونږه مات وخوړه او دا مونږه د توانایی نه لرو. یعنی دا شین چراغ دوی ته ښیي چې تاسو که جنگ ته دوام ورکوئ هیڅ مشکل نشته او دا خبرې کولی شي. طالبان د جنگ دوام غواړي، اما طالبان هم وایي چې تاسو ولې همیشه مونږ پاکستان پورې تړئ او همیشه ویل کېږي چې د طالبانو واک د پاکستان سره دی، تر څو چې پاکستان ونه غواړي طالبان د سولې میز ته نه کښېني. دوی هم وایي همدا ډول چې امریکا تر څو ونه غواړي افغان حکومت نشي کولی د دوی سره خبرې اترې وکړي. دا تر کومه ځایه پورې د دې ښکارندویي کوي چې هڅه د دې کېږي چې په طالبان لوی امتیازات ترلاسه کړي؟ خو ګوره چې موږ تاسو افغانستان که د موږ کور دی او 99% مسلمانان دی، دلته هماغه د آیه قرآن چې وصلحو خیر دی دا ښه دی او دوی وربند کوي راځي د صلحو میدان کې کښېني، خپله غوښتنه معقوله غوښتنه دوی مطرح کوي چې موږ په افغانستان کې کوم نظام کوم سیستم یا کوم انتقاد کوم پیشنهاد لرو د هغه په صلح فضا کې. اوس د دولت او د مخالفینو په منځ کې جنگ د جنگ په میدان کې خدا خبره لازم نه دی. اوس صحیح ده یو جنگ اوسو دا د افغانستان څلور لسیزه کېږي چې دا جنگ دوام لري او دا جنگ او مشکلات خلکو ډېر ستړي کړی دي او طالبان تم دا ګټه نه کوي او دا مشکلات ناخواله پیدا شوی دی چې موږ تاسو اوس وینو چې دا موږ تاسو ته ډېره لوی تاوان رسولی دی. که طالبان په دې باندې اصرار کوي چې موږ جنگ ته دوام ورکوو او افغان دولت سره نه کښېنو، خو دوی هم دا توانایي نه لري چې اوس تر اوسه پورې چې جنگ کړی دی یا ولسوالۍ په زور دوی هم نه دي نیولی. یعنی دا دولت رښتیا چې ولسوالۍ نه دوی وایي چې دا اوس د هېواد ډېری ولایتونه دوی د ګواښ سره مخامخ کړي. یعنی دا په دې مفهوم نه دی چې دا د مشکلاتو پیدا کړی دی یا کولی سي مشکلات پیدا کول، خو یو لس کسیزه ګروپ چریکي ګروپ په یو ولایت کې چې پیدا سي هغه کولی سي چې دا یو ولایت هم بې ثبات کړي، اما هغوی څه طرحه برنامه لري، هغوی کوم مسایل کولی سي چې شرایط مساعد کې د حکومتوالۍ دپاره د ښه حکومتوالۍ، یعنی د دې حکومت په ځای بل حکومت دپاره څه طرحه برنامه رهبر زعیم داسې یو پوه کسان چې د دوی مثلا رهبری کې چې دوی وایي ملا صاحب هیبت الله یا نور څوک داسې طرحه برنامه لري چې افغانستان د حکومت ځای ناسته ولري؟ نه لري، دوی هم نه لري. نو په دې افغانستان کې چې موږ تاسو ټوله ژوند کوو او د دې ژوند ثبات په خاطر د یو ښه حکومت د جوړولو په خاطر طرح برنامه وروسته د دې نه چې حاضر یو موږ صلح وکړو، که دوی وایي چې موږ صلح نه غواړو یا صلح نسو کولی یا د صلح اراده د دولت سره نشته، نو د دوی کومه د اقتدار د دوی مثلا استقلالیت د دوی طرح برنامه یا د افغانستان د مشکلات د حلولو په خاطر چې دوی پوسو چې د ولس پوسی چې دوی استقلالیت لري، چیرته مرکزیت دوی لري، چیرته زعامت دوی لري، چیرته دوی د جنگ امکانات خپل امکانات لري چې دوی د جنگ ته دوام ورکوي؟ طبیعي ده چې جنگ د 50,000 کسانو جنگ چې اوس افغانستان کې جاری دی، د دې آشه عباده ترانسپورت ټول مسایل حتما د باندنۍ لاس په کښېشته چې اوس افشا کېږي نن سبا چې څو ملکونه په دې مسایل کې اخته دي. نو دوی ولې د خپل ملک د جنگ میدان ګرځولی دي او دوی غواړي چې دا جنگ دوام وکړي؟ کورم ودان انشاءالله بیرته تاسو سره ګرځم. ښاغلی اوتاک، ستاسو په نظر باندې څه د دې باعث کېږي چې وسلوال طالبانو هماغه پخوانی کوم دریځ باندې چې دوی ولاړ و نن هم هماغه خپل دریځ دوی ټینګ ساتي؟ دوی وایي چې د افغان حکومت سره دوی د سولې خبرو اترو ته نه کښېني، او که چېرته کښېني دوی به د امریکې سره خبرې اترې کوي تر څو وتوانېږي دوی دا خبرې اترې مثبتې پایلې ولري. دغه ډول څرګندونو راپورته کول تر کومه ځایه پورې دلته د نیابتي جګړې د دوام دپاره نور هم هڅه ترسره کېږي تر څو چې بین الافغاني خبرې اترې ترسره نه شي؟ باورمن یاستئ چې دغه ډول نورې بیروني هڅې به وتوانېږي افغانستان ته به سوله او ثبات راولي؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلامونه وړاندې کوي تاسو ته او ستاسو ټولو لیدونکو ته، والي صاحب، ساده صاحب، بل ملګري ته مننه. کامیاب اوسئ، ډېر ښه سوال. په ځای د دې مخکې چې زه هغه سوال ته ځم، یو بده لنډ روزګان عدالت وایم. په روزګان کې حالت ډېر چپه خواته روان دي، که مرکزي حکومت توجه ورته ونه کړي د روزګان حالت شاید تر دې هم خراب شي. لکه دا اوس چې دی دا چې دا دوی نارې وایي چې موږ اتلس مړه کړو، شل مچش کړه، دا کې شی نشته. امنیتي مسؤولین وایي چې روزګان ډېرې سیمې دوی د یوه سوال مخالفینو له شتون نه پاکې کړي دي او عملیات دوام لري. نه، زه د سیمې سړی زما ډېر لږ وخت کېږي چې راغلی یم، او دا اوس چې راتلم په ټلیفون کې دوستانو سره په تماس کوم. نه ډېرې سیمې پاکې شوي دي، نه بشې پاکې شوي دي. د امنیتي ځواکونو په رویه باندې بد تاثیر نه کوي، ځکه چې هلته برابري کې مشکل دی،
خپل د ولایت برابری کې نه دی، د نظامی چارواکو برابری کې مشه زوب موجود دی. اما امنیتي مسؤول نوې امنیه قماندان چې تللی دی ویل کېږي ښه سابقه لري په نورو ولایتونو کې هم د خیر لاسرونه درلودلی او همدغه په خاطر باندې روزګان ته استول شوی تر څو روزګان د لوړ تعلیم سره مخامخ دی. تر اوسه پورې د لاسرونه نه لري په غزای کې په لومړی خط تخپل چې دای دی امنیه قماندان په لومړی خط کې د سرتیر په څنګ کې د جنگي ګډه څه کارندوی کوي سړی د اکسو د پاره سړی ارزایت لای شي کې دل شي پاره ساحه کې پاره نقطه کې اکس واخی به تر زړه سره ګرځم او تاکسي خدمتونه دن کولاند وخپل او خپل سره بیا هم زما خبرونه دوام لري. بیا هم خراب لاست خاله او تک دی امنیتی مسؤولین او ادلون بدلون او یاد روزګان امنیتی وضعیت هم اشاره وکړه، اما کرا شو خلاص موږ او تاسو په سوال مخالفین یاد دی په مخه ادا باندې وغږی گاوی هم په دې باندې وغږی څه ډول کول شو افغانستان ته سول او ثبات راشي یاد ولسمشر دغه پیغام وتونیږي د سوال مخالفین او هغه کوم مسیج چې دوی ځان لپاره ټاکلای دی هغه ته بدلون ورکړي نو د افغان حکومت سره خبرات ورو ته کینی تر کومه ځپړې دغه کېدل شي دی د دې لپاره ښه زمينه برابر کړی او وسوال مخالفین نور خپل اصلي پرز مکه کی دي. خو مننه بخښنه غواړم هغه باس تر روزګان د بکت کمن نه ورځ د جنه دغه بیا یو بل ورځ د خیر به دی باندې باس او کو وخت د خیر بیا براس مننه را به سره سول بیا غواړم یو شی دی چې رجمور او یا لوړپوړي چارواکي او یا دلته د سول په نامه چې څه کسان مشران سپجلی کښنه ولې دي دا همیشه به دغه ناری ووخی دا د دوی حق دی او دا ملت غوښتنه ده دوی به دغه ناره ووخی خو دغه نارو دا د 15 کال کې دغه نارو هیڅ نتیجه نه ورکړي کدلته د علت څه دی ولې نتیجه نه ده او طالب پویږي طالب راز په راز باندې واکمن کیږي حکومت راز په راز ضعیف کیږي اسړي چې د ضعیف او د غشتلتیاو خاطر رواني او بل د ضعیفتوب خاطر رواني نو بیا خود غش شرایط غټیږي. اما دای تاسو نظر دی ملي دفاع وزارت اوس نوې خبرپاڼه چې خبره کړې دوی وایي چې وسلوال طالبانو په یو لاسو مواردو کې دوی ډیر کمزوري شوی دي او د جګړو په لومړی او کرخو کې د دوی ته اثبات باندې رسیدل دي چې نور په ډیرای مواردو کې دوی نشي کولای غلطه خپل بریدونو ته خپل حملات ته هغه ورکړي دا ورکړي اول اوس هم شکایت کوم چې کوم وزیر دفاع ناست ما غدد د دوه شانی ویل زه سلور میاشتې یلمن کندهار روزګان زابل زه په دې ولایتو کې وکړم او زه پولیس والی کې سلور میاشتې زه مکمل حالته زه د دوی په جنگ په ډیر ټول شان باندې به ترين شخه بایلم ځکه چې دلته په سیمه کې ما وزیر دفاع یا وته موم جنگ واخه وزیر داخله یا وته موم جنگ واخه دی ګور سره معلومات تشریح کوم په دې درې سلور میاشتې په دې درې سلور امکان ډیر کسان ته دا پوښتنه مطرح شي په دې درې سلور ولاتونه کې به کوم رسمي دنده په خاطر باندې تللی وي یا هم دی بل بل وي چې له ژلې ومه تاسو هم نوم ته چې میاله مې کوله ته ځکه چې جنگ دی حالت یو چې له ژلې ومه او یو شرط ویلی و چې لار ستاسو ته تاسو وکی نو چې زلته لاره ماته دغه له چې دغه دوی وایي یو خدای زده لکه دا وشه وزیر دفاع ویلی چې په ولس ولایتو کې په ولس ولایتو کې زموږ دوی دغه نس کولای مخالفین چې زموږ په وړاندې جګړه وکي او درېږي زه هم دوی نس کولای چې دغه په وړاندې ودرېږي په ولس ولایتو کې وزیر دفاع الته په ودی ملي تسلیمیږي په درېشان کې او په چوره کې تسلیمیږي په چاچینو کې تسلیمیږي په خاص روزګان کې تسلیمیږي په گیزو کې تسلیمیږي په جراوت په ترنکوټ کې خپل تسلیمیږي د دوی غټ غټ بیزونه دي زایونه دي مثال شپته کساویا کسا پنځوس کسا دا خلک د دوی له وزي ملي له پډلې زه توګه باندې تسلیمیږي او دا وسم د دوی دغه پر مختګ دي خپل امانګي د دوی تر مابینځه سي امانګي موجوده ده چې مطلق د جزا ستناسه تر هغه ځای پرې بلار صفه غندزا امانګم نه ده دغه چې تسلیمیږي دا ولا خبرین دا پر مختګ شي که شاتک شي دا خپل شاتک شي او په یلمن کې حاصل کیاس التم د جنه چې وځو دغه رقم دی په کندهار کې دغه سین پولیس جنگیږي تر یوان دځې پوري او دغه جنگیږي د سیمې الته خلک سپ سیمې کې د خلک سوس په ترنکوټ کې په سیمې کې خلک وا خپل و جنگدل هغه ودرې د خپل ساحه څخه دفاع وکړل نو په دغه حالت کې چې ورس په ورس طالبان غشتل کیږي او یوازې د ترنکوټ مرکز ما سینې بازار پاتې دی او یا په یلمن کې دغه سیو لږ سیمې پراخه هغه پاتې ده او یا د ولسوالیو مرکزونه پاتې دي په روش کال دغه ساحه د طالبان په لاس کې نه وي تیر کال 15 میاشتې مخکې د طالبان په لاس کې نه وي طالبان راغلي دي یوازې بازارونه پرې شي دي حکومت ته په دغه حال کې خود به راوي چې زاد امریکا سره خبرې کوم سلامات اوسې یو تاکسي انشاء الله بیرته سره ګرځم خیر راغلی صفای صاحب تاسو هم صفای صاحب اوس کې بیا هم افغان ولسمشر احمد کرزي ولسمشر اشرف غني د وسلوالو طالبان څخه وخت چې راشي د سولې میسته کې نه یو موږ او تاسو کولای شو دغه شته ستونزې د خبراتور لاره حل کړو هیڅ کله په افغانستان کې د جګړې یا د ټوپک په زور باندې موږ او تاسو
نشو کول خپل مخه هدف ته ورسیږو. اما وسوال طالبان یو ځل بیا دوی په دې ټینګار کړی دی چې رښتا حکومت سره دوی خبرې اترې نه کوي او دوی غواړي امریکا سره مشروطي خبرې اترې وکړي. تاسو هم د سولې په برخه کې پوره تجربه لرئ، کار مو کړی دی، ولې تر نن پورې طالبان هغه پخوانی موقف او نن موقف کوم یا دریز دی دوی تغییر نه کوي؟ پخوا به هم دوی د افغان حکومت سره نه کیناستل سولې خبرو ته، نن هم دوی په هغه پخوانیو خبرو باندې بیا ټینګار کوي او دوی وایي چې د افغان حکومت سره خبرې اترې نه کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. محترم سادات سلام تاسو ته، میز محترم ګډونوالو ته، د تلو نیوز محترم کارکونکو درنو لیدونکو ته، د طالبانو پالیسی په تیر کې هم تر کومه بریده چې د لس کالو په شاوخوا موده کې زه د سولې په پروسه کې کار کوم، په تیر کې هم دوی هیڅکله نه دي ویل چې موږ د افغان دولت سره خبرې نه کوو، خو دوی پالیسی په تیر کې هم دا اوس هم دا ده چې دوی غواړي اول په اساسي مسایلو چې هغه د امریکا مربوط کېږي د خارجي قواو حضور دی، د تور لیست او تعزیراتو رفع کول دي، او ځینې نور موارد د امریکایانو سره خبرو کې، او بیا وروسته د افغان دولت سره خبرو کې. دوی چې په نومبر 2009 کال کې په جرمني کې کله د امریکایانو سره طالبانو مستقیما خبرې پیل کړې، په هغه وخت کې هم دوی منلی وه چې وروسته له دې چې دوی امریکایانو سره په اساسي مواردو چې د هغوی مربوط کېږي توافق ته ورسیږي، بیا به له افغان دولت سره خبرې کوي. او د امریکای دوی سره خبرې اترې ونه کړې، یعنې دغه پروسه د مذاکراتو د 2009 نومبر نه دوام وکړ. 2010 یولس دولس دیارلس پورې، تر هغه وخته چې په 2010 کال کې د افغانستان د دولت په توافق او د امریکا په توافق په دوحه کې دوی سیاسي دفتر پرانستل شو، او بیا د یو سوی تفاهم چې ایجاد شو، هغه لوحه او بیرغ جګ شو، هغه دفتر بیرته وتړل شو. زما په باور کې چیرته دا دفتر نه وي تړل شوی، یا طالبانو د قطر دولت دا اشتباه نه وي کړی، او یا هم د افغانستان رئیس جمهور ډیر شدید عکس العمل نه وي ښودلی. زه فکر کوم چې اوس به ډیر پرمختګ شوی د سولې په خبرو کې. د طالبانو په موقف کې زه فکر کوم چې تغییر راغلی دی. پخوا به دوی ویل چې کله امریکایان د افغانستان نه ووځي بیا به دوی د افغان دولت سره خبرې کوي، ولی اوس دوی وایي چې دوی یوازې غواړي چې مهالویش تدریجي وتل، د هغې لپاره یو مهاشي مهالویش او د هغې تضمین که چیرته دا اعلان شي نو طالبان آماده دي چې د افغان دولت سره خبرې وکړي. اما صفای صاحب، ولې په بین الافغاني خبرو ته تر اوسه پورې په اول کې دوی زړه نه کوي؟ ځکه اول خپله دغه ستونزه د افغانانو تر منځ تر څو چې په داخل کې دغه ستونزه د حل لپاره لاس په کار نه شي او یو موټی نه شي، ممکنه ده چې په سیمه ییزه سطحه یا په نړیواله سطحه باندې دوی وتوانېږي په دې برخه کې لاسته راوړنې ولري، او د دې تر څنګ چې افغان حکومت هم دغه ورته جوته کړې ده چې دوی کولای شي عامه تم صلاحیت لري د سولې په خبرو اترو کې د حزب اسلامي سره د سولې هوکړلیک لاسلیک کېدل تر کومه ځای پورې د دې ښکارندوی کوي چې افغان حکومت ژمن دی او کولای شي او د دې صلاحیت هم لري؟ یو خود طالبان خپل پالیسی د دولت موقف خپل له خزما کومه تجربه چې زلرم د سولې پروسه کې فکر کوم د غدری بعد د افغانستان د قضیه چې دی داخلي بوت سیمیز او نړیوال بوت، زما په ان باندې کې چیرته په داخلي بوت باندې اول د افغان دولت طالبان او نور مهم سیاسي جهتونو ترمنځ خبرې اترې پیل شي، بین افغاني ډیالوګ پیل شي، او دوی یو توافق تور سیږي، بیا کول شي افغانان په شریکه باندې چې د سیمیز او ابعاد او نړیوال بوت د قضیه باندې کار وکړي او دا حل کړي. دا غیر نه غیر زین ز خپل هم درې جمهور موقف تاییدو، او د طالبان زه فکر کوم چې دا امکان لري دلته یو منځګړی رول ته ضرورت شته، ځکه د بې باورۍ فضا موجوده ده د دې ترمنځ. طالبانو هم دا منځګړی رول منلی او په نږدې وختونو کې زما د معلوماتو په اساس افغان دولت هم دې ته اماده شوی. نو ښه به وي که چیرته داسې مؤثره بااعتباره بانفوذه شخصیتونه یوه جرګه کوي د دوی په منځ کې په لومړي څو میاشتو لپاره، یو منځګړی رول ادا کړي تر څو دوی باور اعتماد فضا رامنځته شي، او بیا دوی مستقیما خبرو ته کښېني تر څو چې افغان دولت او طالبان مستقیما خبرو ته کښېني. زه فکر نه کوم چې سولې پروسه دا د درېمګړي رول څوک کولای شي ادا کړي. په افغانستان کې د سولې عالي شورا تر نامه لاندې یو شورا دلته شتون لري چې په تېر حکومت کې هم و، د هغې نه مخکې هم د سولې د ټینګښت کمیسیون تر نامه لاندې کار کوه، اوس هم شتون لري او ډېر زیات غصاب مصارف هم په دې باندې ترسره کېږي. دغه کولای شي درېمګړي رول ادا کړي، او یا هم باید د سیمې ځینې هېوادونه چې همیشه د افغانستان په مسایلو کې دوی لاسوهنه نه ده کړې، هغوی کولای شي دا کار ترسره کړي. د سولې عالي شورا خو د افغانستان د دولت یو رسمي ادرس دی د سولې د مذاکراتو په خاطر باندې، لکه څنګه چې د طالبانو سیاسي کمیسیون په دوحه کې د هغوی د مذاکراتو ادرس دی. د سولې عالي شورا د دولت نمایندګي کولای شي، ولې دوی ثالث یا درېمګړي رول نشي ادا کولای؟ دلته نسبت دی ته چې ترجیح ورکوم چې د سیمې هېوادونو منځګړی رول ادا کړي، پخپله یو افغاني ډله یا جرګه د دوالو لورو ترمنس چې هغه د دوالو لورو په توافق باندې وټاکل شي، او یا داسې به نفوذ اشخاص چې هغه خپل راجک شو په دې پروسه کې حل زلی وي چې هغه افغان دولت سره هم اړیکې لري او طالبان سره هم اړیکې لري. زه فکر کوم چې په افغانستان کې ډیر داسې شخصیتونه شته، د علما، قومي مشران او ځینې سیاسي او مدني فعالان چې دوی کولای شي د منځګړي رول په دې پروسه کې ادا کړي. سلامات سي صفای صاحب کوم ودان ولی صاحب، بحث وشو چې وسلوال طالبان په اوس کې دوی غښتلي شوي دي، دوی پیاوړي شوي دي، او د دې ترڅنګ د یو سیمه هیوادونو سره د دوی اړیکې
کې او په ورستیو کې کله د روسي چارواکو یو شمیر څرګندونې هم ویل کېږي د دې باعث کېږي چې وسوال طالبان نور هم قوي شي او په اوس کې په چې دوی د مادي ستونزو سره مخامخ شوي وو او کولای شي دا هېوادونه د دوی ستونزې حل کړي دغه د دې ښکارندوی کوي چې وسوال طالبان هڅه دې کوي څه ډول وکولای شي زیات امتیازات ترلاسه کړي او یا هم په لوړه سطح د امریکایانو سره خبرې اترې وکړي نه د افغان حکومت سره سادات صاحب یو چې دا خبره کېږي چې طالبان قوي شوي دي او برلاسي دي زه نه یم ورسره موافق هغه دا ده چې دا چې ولې نه یې ورسره موافق بېرته زر تاسو ته راګرځم او صاحب قدم لیدونکو لنډه وخت خپله وخت وروسته بیا هم زموږ خپرونه دوام لري بلکوم د ارڅوک چې افغانان وژنې هغه ناکام دي بالکل ارڅوک چې د وطن ورانه یې هغه د ملت د ولس منځ کې ځای نه لري بنان روزا نه دی منفر کیږي د خلکو په منځ کې او خلک نه پرتور سره پیدا کوي د دې کامیابی نه ویل کیږي د ته زوپ ویل کی که څومره د ډیر افغانان و وزن د عمر بده نور هم تجرید سی او ټولن نه به لاپسی په استلا به اعتبار بس پټولنه بل دا چې زموږ امنیتي ځواکونو یعنی زه سلام ورته کوم چې مننه ځینې کوم سخت ډېرې قرباني یې ورکړې او په خپلو قربانیو باندې دا وطن وساتو یعنی ګورئ زموږ ولسمشر دا خبره دا څو ورځې مخکې وکړه موږ په یوه بینالمللي جګړه کې ښکېل نو یو څوک چې په بینالمللي جګړه کې ښکېل او تا نوی امنیتي ځواک او ګاونډیان دې هم دغسې ناځوانه او دغسې بدبخته خلک چې هغه ستا په مرګ کې ژوند غواړي او ستا په ذلت کې عزت غواړي او بیا هم دوی دا وطن وساتو دلته داسې ویاړو او افتخار کوو په دغسې امنیتي ځواکونو باندې نو طالبان دې په دې پوه سي چې طالبان د زور له لارې په افغانستان کې بیا حاکمیت نشي کولای هېڅ امکان نه لري ځکه څه د دې باعث کېږي چې دوی نور هم د جګړو دوام ته هڅوي دوی اوس په سیاسي ډګر کې اوس پرونی طالبان نه دي ما درته وایم دوی په سیمه کې په منطقه کې حتی فرا منطقوي ځینې مسایل شته چې طالبان یې په هغه سیاسي ډګر کې تر یوه بریده دې حالت ته راورسول چې نن دوی غواړي موږ د امریکا له متحده ایالاتو سره خبرې کوو او هغه یوازې امتیازګیري ده ما درته وویل چې دا حکومت ننګوي دا نظام ننګوي دوی ځکه دا خبرې کوي چې په هغه کچه باندې خبرې وشي ښه خبره دا ده لکه مخکې چې صافي صاحب ورته اشاره وکړه که بین الافغانی تفاهم وشي او یو جرګګۍ سي یا یو جرګه سي هغه د منځګړي رول ولري او دلته تضمینونه موجود دي یعنی دا یوازې نه چې دلته موږ په طالب باندې دا شک ولرو چې هغه به ونه مني ممکن د افغانستان حکومت د هغې جرګې له پریکړو یا له منځګړیتوب نه بیا ځان وباسي ځکه ما مخکې عرض وکړو چې دلته د سولې لپاره تر اوسه په هېڅ قیامت باندې بحث نه ده سوی په هېڅ میکانیزم باندې بحث نه سوی راست طالب تسلیم سوی هغه طالب نه تسلیمي طالب ورځ تر بلې په جګړه باندې فوکس کوي ورځ تر بلې هغه ځانونه وژني او غواړي چې خپل ځان مطرح کړي د درېمګړي رول څوک ادا کولی شي مخکې صافي صاحب دې موضوع ته اشاره درلوده اما په افغانستان کې بهاره کړی د اوس دوه کسان چې سره ودرېم یو په بل باندې اعتماد باور نه لري او دغه اعتماد او باور د سولې پروسه کې بیا بېخي سخت زیانمن شوی ساده صاحب زه بالکل موافق یم د جګړې پایله د جګړې نتیجه هم دا بدبختي رامنځته کوي چې بیا باورې رامنځته کوي قومونه سره ویشي په مختلفو مسائل یې سره مصرفي او خلک یو لبل سره په جنجالو کې اچولې د دادي جګړې نتیجه ده نو دلته د افغانانو ته په کار ده یو یعنی دلته په دې هیواد کې خته کړه تکړه علما ست هغوی هم له جګړې ستړي دي هغوی دا علما په دې پیږي چې دا جګړه څنګه جګړه ده دا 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 غیر منطقي جګړه ده ناروا جګړه ده په افغانانو باندې تحمل شوی ده په دې باندې علما خ پیږي نو ښه خبره ده چې یو تعداد هغه سیاسي شخصیتونه سي پاک دي لاسونه دي چا په وینو باندې ککړ نه دي او د وطن ته همیشه خیر سوله او امن غوښته دغه سیاسي شخصیتونه یو تعداد علما دي هیواد دلته قومي سپینګيري مخور جرګماران شخصیتونه موږ په دې هیواد کې لرو کدواړه طرف رښتیا و دغه سی یو جرګې ته واک ورکي او دغه جرګه بیا عادي دوی غوښتنی بیا له دواړو طرف سره مطرح کی ګوره اوس طالبان مخکې له دې چې د مذاکراتو میز ته کښېني دوی شرطونه ږدي بله اصول دا دي چې یو وارې په اصولو کې توافق کوي چې موږ سوله کوو بیا چې د سولې و میز ته کښېناستې و جرګې ته کښېناستې مرکې ته کښېناستې بیا په هغه وخت کې ته شرط مطرح کولای شي
داسې نه کېږي چې تی باندې ناستې او وایې ما دغه شرطونه دي او دا شرطونه دي ومنل چې بیا زه سوله کوم. دا د سولې لپاره اس یو خبره ده. اوس ګوره د موږ دغه د حکومت چې د سولې غږ کوي دا دیارلس کاله کېږي یا مثلا لس کاله نه پنځه شپږ کاله کېږي چې د سولې عالي شورا جوړه شوه. د نظام مشروعیت یې په اصطلاح قوي کړو. یعنې موږ سوله غواړو، موږ جګړه نه غواړو. طالب اوس کوشش کوي چې په لویه کې دغه مشروعیت هم ځان ته ورکړي چې ګواکې زه سوله کوم. اما په واقعه کې سوله دغسې نه کېږي. یعنی نه په شریعت کې دغسې سوله شته لکه دادی چې غواړي، نه د افغانستان په دود و کلتور کې دغسې سوله شته. راسه مذاکرې مېز ته کښېنه، شرطونه دې مطرح کړه. دا ولس ګوره که دی معقول او منطقي شرطونه وړاندې کړي، دا ولس به د طالب ملاتړي او ولس به بیا فشار واردوي په حکومت باندې چې تر 200 کسان چې روزانه زه شهیدان ورکوم، راځه دغه میکانیزم و دغه غوښتنې تر یو بریده ومنه، دا د ولس په خیر دی. هلته بیا ولس هم بیا تفاوته نه پاتې کېږي. دغه مسایل دي چې سوله یې ټکنۍ کړې ده. یعنې تر اوسه پورې طالب هم د لا په اصطلاح د ډېرو امتیازونو د لاسته راوړلو لپاره په دې باندې تمرکز کوي چې څنګه دی نور په دغه هیواد کې ځینې برخې یا ځینې ساحې ترلاسه کړي او بیا د مذاکرې مېز ته که کله راځي هلته ډېر امتیاز ترلاسه کړي. سلامت سي ولسم، انشاءالله بېرته تاسو ته راګرځم. ښاغلی سادات، په خلک خپله زموږ تاسو ولسونه تر کومه ځایه پورې د سولې په برخه کې دوی کولی شي ګټور تمام شي او یا هم د دوی غږ کولی شي دلته خپل غږ پورته کولو سره د سولې د رامنځته کېدو دپاره او یا هم د باور یا د اعتماد فضا د رامنځته کېدو دپاره دوی وکولی شي کار وکړي او دې تر څنګ تر اوسه پورې ولسونه څومره په دې برخه کې هغه خپل مسؤلیت ادا کړی دی؟ اول خدا چې باید ووایو چې نه جنگ د ولس لخوانه دی نه صلح د ولس کولی شي. دا د دولت کار دی چې دولت مخالفین سره جنگ کوي او دا د دې جنگ قربانی ټوله ولس دی. دا مظلوم ولس دا څو لسیزه کېږي چې په دا جنگ او په دې بدبختي کې تاوان ورکوي او دا ټوله تاوانونه ولس ګاللی دی. سیاسون دلته مقصر دواړه خاکې دي، هم د دولت لخوانه دي هم د طالبان لخوانه. سبا چې صلح کېږي هغه ځوان چې په جنگ میدان کې وژل کېږي، هغه کونډې چې پاتې کېږي، ماشومان بې سرپرست پاتې کېږي، د هغه تاوان یا د هغه جبیره څوک کولی شي؟ خو نو ښه دا خبره دي چې لکه د والي صاحب وویل چې اول ته صلح ته ژمن سه او دلته اراده وکړه چې زه صلح کوم، بیا وروسته ته شرطونه لکه چې حزب اسلامي یا کوم کار چې وکړه، یا صلح بین الافغاني دی یا هر څه چې ته نومږدې. یعنې تاسو په نظر طالب نه صلح ته ژمن دی او نه اراده لري؟ بلې، یعنې دا ډول څرګندونو په کولو سره چې دوی غواړي افغان حکومت سره نه کوي، نو خبرو اترو ته اول غواړو د امریکې سره مو خبرو اترو مشروط خبرو اترو ترسره کړو، بیا وروسته یعنې دا خپله د تېښته د صلح دا خو یو ناکامه تجربه هغه دی چې مجاهدینو پخوا ویل چې موږ صلح کوو روسانو سره یا شوروي سره کوو، د نجیب حکومت سره نه کوو، او اخره د هغه نتیجه هم دا شو چې د موږ تاسو دا ناخوالې ته چې اوس موږ تر اوسه پورې شاهد یو، هماغه غوښتنه و چې موږ شوروي سره کینو چې دا ګوډګۍ نظام دی فلان دا خبرې کول، وروسته هماغه نظام سره اوس هم دا تشکیلات ګډه وډه تشکیلات دي چې مجاهدینو هغه کادرونه پوره نشي کولی، نو هماغه کادرونه استفاده کول چې د دوی دښمن و. اوس هم سبا بیا سیاسون یو ځای کېږي، دلته کینی په یو میز باندې، هماغه شاید ملا صاحب او جنرال صاحب په یو میز کې کینی او یو جای پلاو چلاو خوري، او دا یتیم و بیچاره و کونډه رنډه مظلوم ولس پاتې کېږي او د جنگ میدان تاوانونه او د خلکو کورونه ورانېږي. اوس هم وخت دی، اوس هم دوی په اصطلاح چانس و فرصت لري چې دا جنگ، دا تحمیلی جنگ چې نه د افغانانو جنگ دی، نه افغانانو دین کې دا روا جنگ دی، نه په مذهب کې روا جنگ دی، په چه شي باندې موږ جنگ لرو؟ خود زم مسلمان یم، ته مسلمان یې، د ما زوی که عسکر دی هم جومات ته ځي، او که د تا زوی مدرسه ته ځي هم جومات ته ځي، یو قبله، یو قرآن، یو مکتب، یو هدف هم لرو. نو جنگ خو تحمیلي جنگ و چې دلته رښتیا جنگ راغلی و، نه روسانو و افغانستان خلکو په اصطلاح منل، نه امریکایانو خلکو د افغانستان خلکو منل. خو اوس چې جنگ پیدا سو، اوس جنگ ورو ورو چې ختمیږي، موږ تاسو ټوله باید ژمن سو چې موږ سوله غواړو.
خو وروسته چې شرایط د جنگ د پاره د سولې د پاره چې شي چېسته هغه شرایط مطرح کو چې یو دوه درې څلور پنځه لس شرطونه لرو دا شرطونه کومه چې قانون سره په ټکر کې نه دي هغه باید ومنل شي کومه چې قانون سره په ټکر کې هغه منطق ولري دلیل ولري او باید دلته خبر وشي چې دا شرایط د منلو وړ نه دي وس مونږ تاسو ګورو چې پاکستان یو ملک دی هلته هم مدرسه دی هم مسجد دی هم سینما دی هم نور چې مونږ تاسو هغه نمونه نسو اخیستی سته اما هلته مدني حرکتونه دي راځئ دا طالبان هم چې مثلا غواړي چې دلته مونږ په نظام باندې شریک دو هغه سیاسي خبرو کې شریک کو او دا پروژه چې د امریکایانو له خوانه یا د انګلیسانو یا د هر څوک نه چې پاکستان ته ورکول شوي دي او دوی د طالبانو د افزار وسیله ګرځولی او افغانستان کې استعمالوي او د مونږ ځوانان پکې دواړه خاک وژل کېږي د افغانستان ولس ته تاوان دي قدرمنوونکو لنډه وخت پر وروسته بیا هم زموږ خپرونه دوام لري بیا هم خرغلاست خاله او تک یواز پاکستان همیشه د پاکستان نو مخسل کیدو چې په افغانستان کې سول صوبات کلی د پاکستان په لاس کې ده اما اوس کې ویل کېږي د سیمې یو شمېر هیوادونه هم علاقه مندی کوي تر څو د طالبانو سره دوی نږدې اړیکې وساتي او یا هم د طالبانو مرستې ته ور ودانګي ځکه دوی ګټ سره مشترک دي په افغانستان کې داعش رامنځته کیدل او اوس روسي چارواکي وایي چې طالبانو دوی ګټ سره یو شان دي همدارډ ول په اوس کې ویل کېږي چې ایران هم وسوال طالبان ته ډېر امتیازات امکانات په نظر کې نیولې دي او یا هم حتی ډېری کسان سره یو ډول آی ډي کارت چې دوی ولري هغه ایران کې ډېر په ازادانه سره کولای شي تګ راتګ وکولای شي بدون د دې څخه چې ویزه ولري دغه لوبه تر کومه ځایه پورې ورځ سره بل نور هم دوی پیچلې کېږي او د دغه لوبې د له منځه وړلو دپاره یا د ختمولو دپاره تر کومه ځایه پورې بین الافغاني ناسته کیدلی شي یو ښه پیلامه واوسي بله بین افغانی ناس جناب سادات صاحب مخکې دوستان عجب ښه نظرونه ورکړه کیدلی شي تر ډېره حده پورې کیدلی شي چې په داخل کې یو نتیجه ورکړي خو په بهر کې نه ځکه چې په بهر کې بیا هغه کیدلی شي چې نور هیوادونه منځګړیتوب وکړي او په نړیواله سطحه لکه مخکې جناب صاحب اشاره وکړه هغه کیدلی شي چې بېخي په لوړه سویه باندې وسي کیدلی شي چې دا په داسې دوه مرحلو کې سره وشي په داخل کې کیدلی شي په هغه دغه کې کیدلی شي نړیواله سطحه یا د سیمې په سطحه یا په داخل کې د سیمې خلک بهترین شروع لوبولی شي زه یو شی په مسولیت وایم پر دې ځای باندې زه دا چې ناستیم سره زه خپل واک سره ورغله ما بل ورځ سره کښې نستم ما ورته وویل چې پلانکی تقریبا د درې سوه کس مشر د څلور سوه کس مشر د دغه مشر دغه سړی خبرو ته آماده دی د هغه وروسته اجکارمان صاحب ته ورغلم دا مې ورته ویلي دي او د هغه وروسته نور مشرانو سره مې دا خبره یاده کړې ده چې ورته وویل چې دغه ځایو کې دغه نکاتو کې په دغه زون کې دغه خلک آماده دي چې خبرې وکړي یعنې زه چې هغه کشر سړی یم نو تر ما چې نور خواته پر نفوسه داسې مشران شته او هغه څنګه نسي کولی چې خپل په سیمه کې ښه نتیجه ورکړي کیدلی شي چې ښه نتیجه ورکړي کیدلی شي چې خبرو ته خلک راودانګي کیدلی شي چې بیا هلته په نړیواله سطحه یا د سیمې په سطحه دغه بوج پر حکومت باندې کم کړي یعنې بیا کیدلی شي چې د لسو کسو څخه پنځه وهغو خبرو ته پاتې بهترین ښه جوړو زه د رئیس جمهور په خبرو کې د خپلواک په خبرو کې په دې خبرو کې خلک چې هر څه وایي بهترین په هغو کې هغه صادق دي هغه رښتینی دي هغه آماده دي وجې ته چې وایي کې او هغه وجې ته علاقه ښوولې ده انشاءالله ویلي مې دا خبره کړې ده چې وایي کې بس موږ آماده یو وجې ته انشاءالله پروژه کې بس رښتینی باور ته چې مخکې اشاره وشوه په افغانستان کې بدبختانه د اعتماد باور ډېر سخت له منځه تللی دی هغه کسان چې تر اوسه د سولې عالي پروسې سره یو ځای شوي دي یا د سولې ټینګښت کمیسیون سره یو ځای شوي دي $200 یو توپک به مراولو هغه باور نکړم چې هغه توپک په تیرو درې لسیزو کې د پغې باندې داس شوی وي دومره به زنګو وهلی و اما هغه کسان په رښتینې توګه هم هغه کسان دي چې د اوس د دولت پر ضد باندې دوی اصلحه راپورته کړې ده او که نه هم هغه کسان معرفي کېږي د یو شمېر افراد اشخاصو د خاطر څو هغه امتیاز ترلاسه شي او نور یوه ورځ هم دوی دولت پر ضد نه جنګېږي پر دې شان باندې بس کو یو د امتیاز دا خبره ده چې $200 ورکوي څو ورکوي دا ډېر عادي شی دی چې چا چې ورکی یا لنګي ورکی یا قران مجید ورکی یا چې شو ورکی مثال د شان په توپه کې ورکول کیږي دا ډېر بغیر قران مجید ما سی او نو دا ډېر واړه شان دي چې ودی ته ورکول کیږي او دغه څخه کده دغه بیا باوري چې راخلی ته په دغه شان باندې مو جامع شله کوم شته اشاره وکړه په دغه شان باندې باس کو چې دغه پلانکی سره دې څوکړه مخکې موږ په دولت باندې خبرې کولې هم دغه د پاره چې دغه خبره چې دغه مشران سره چې ما یاد کړی د وسویل می دا خبره مې ته کړی پلانکی هغه دغه خبره مشته وای دغه زموږ د مخ
پیغور دی دغه پیغور د مخنیوي د پاره څنګه کېدای شي هغه ویلي چې هغه نور څوک مثال داس نه چې هغه غنان و غنان و هغه چیرې د دوره او پاغه دوره کې به دغه سین سوي اتس سوي خو سر دنن څنګه مردا څنګه کو او کوشش کو د دې د فاده چې هغه راشي وجته او هغه کوم جمنه چې موږ سره کړی په خپل پجمنه باندې او پاو سره کو دا خبره سره کېدای شي ول او دا خبره سره کېدای شي مخکې دوستانه یو شاله وکړي چې طالبان کمزوري سوي دي طالبان زوایم ک په دې شان باندې د انقلاب په ګلانو نه دی راغلی دا اوس چې موږ ته سپښ کې ناشته دا انقلاب هم په دې په ډیره غټه قرباني راغی خارجانو سخت بمباری وکړل سخت خلک دلته مړس ول او ډیر خلک دلته بې ګناه هم خلک شهیدان سول طالبان په دې کې دغه دانه چې زه د غوښتنمندګي کوم طالبان په دې کې دغه چې زلته د انقلاب راولم څه په دې ځای کې یعنی تاسو په دې باور یاست چې طالبان اراده نه لري د پاله چې د سولې خبرو اترو ته کې نه لري لري خو مخکې تاسو ویل چې نه دوی هڅه دې کوي چې د جګړې یاد دې ټوپک نه بلشي بلشي خپل مخه هدف ته ورسوي نو دا جنگ خو نه درول کیږي کسړی دا فکر کوي چې جنگ به ودرول شي په دې کې به جنگ چې ما خبرې شروع وسولې جنگ به کیږي جنگ خو ته بل څوک پر مخ وړي نور ملګری استا او د خبرو لاسته کې د چي اشاره وکړه چې دا غو ادرسه معلوم دي د حکومت لچلته څه مشر مشرانه کښنه ولې د دوه ادرسه معلوم دي د غو په دوه کې غو ادرسه معلوم دي په قطر کې دا غو ادرسونه سره معلوم دي د خبرو خلک خوغه دي جنگ خو دا د جنگ خبرې مو وکړل چې طالبان راځي په سوي دي په دې کوشش کې سي دا د افغانانو وجل دا مشته د منلو ورنګي دا هیڅ افغان ته نه منلو ورنګي مګر خبره په دې ځای کې ده تر پروش کال ساش کال طالبانو ډیر سیمې ولې او ډیر عملیات کړی دي او حکومت ډیر د رنګکار کم شته دوی زیات تلفات هم لیدلې دي هم دومره مشکل هم دي دا چې په جنگ کې دا خبرې راځي په جنگ شاتاک پر مختګ دا خبرې دا راځي او طالبان په دې کې نه دي چې هغه دا فکر کوي چې موږ شاتاک وکړو نو وای بس ژوند نور یا بیا هم جنگیږي او بیا هم جنگیږي او بل بیا موږ همیشه دا نه چې وایي په دولت باندې نیو کې کو په طالبان کو په دې کو زه وایم چې منځګړی ته خبره بشو کو هغه شی به شی زکه چې تشویق کو دته ګون کې خدای افغانستان دغه وره سخلاسي سوله د ګور افغانان غشتنه او سلامات اوسې کوم ودان صاحب صفای صاحب په اوس کې بیا ویل کیږي چې د قطر دفتر څخه طالب مشران یې هم طيب آغا کوم لیک چې استولای و د طالبانو مشران او تولدوی څخه وختنه کړی و چې تاسو د پاکستان د لمن څخه ځانو باسه یا دغه بد نوم چې په تاسو باندې د تر اوسه پولیس چې پاکستان استخباراتي درې تاسو ملاتړ کوي یا هم د دوی څه چې غواړي هغه د تاسو په خلو باندې ویل کیږي دا موضوعات راپورته کول یا را برسېره کول تر کومه ځپلې ده کارندوی کوي چې نور هم طالبان هڅه لري کوي چې د بهرنۍ استخباراتي کړیو د لومو څخه ځانو باسي د هغه استخباراتي کړیو څخه چې دوی هڅه لري کوي چې د خپل مخاطف لپاره دوی څخه استفاده وکړي بله طيب هغه خو د طالبانو د سیاسي کمیسون مشر او د ملا محمد عمر مجاهد خاص استازي د تخپل معلومات د کله چې ملا عبد الغنی برادر د خبري پیل کړه وخت چې ملا محمد عمر مجاهد ژوندې ولی عملا واک د ملا عبد الغنی برادر په لاس کې او د ملګرو ملتونو خاص استازي د افغانستان لپاره په وخت کې خاغلي کایډي سره دوه ملاقات وکړو یو ملاقات په دوبه کې په 2003 کال په اخیرو کې دویم هم د 2009 کال اوایلو کې عبد اللطیف منصور چې په وخت کې طالبانو سیاسي کمیسون مشر د ملاقاتونو کې حضور درلود او سید محمد حقانی د درې ملاقات د پردوی هوکلو کړ چې سید طیب آغا بعد ملا محمد عمر د خاص استادی په توګه راشي او د کیډي سره خبرې پیل کړي نو دغه ملاقاتونه د امریکا او د افغانستان د ولسمشر خاغلی دغه وخت د ولسمشر حامد کرزی په توافق باندې تر سره شو ول متاسفانه د دوی ملاقات نو ورسته او د طیب آغا درته نه مخکي ملا عبد الغنی برادر ایسای ونیولو خاغلی کیډي ما ته ویل چې ځکه لبد امریکا سفارت تلل نو هغه ویل چې مونږ دانه دی ولدا ایسای نیولې دي او چې کله بد پاکستان سفیر تلل ما ویل چې د عبد الغنی برادر په مونږ باندې امریکا ونیولو تر اوسه دا تفکیک نشو او حتی تر اوسه پوری سید چې صلاح الدین ربانی خپل اولی خپل اکیډیم نو توانید راځي عبد الغنی برادر سره وګورئ زړه تاسو راځي زما صفای صاحب درندون کله انده خپل ولې خپل سبي هم زما خبرونه دوام لري بیا هم خبرلاست نو بیا چې په نوومبر 2009 کال کې کله تو یباغه د امریکایانو سره مستقیمه خبرې پیل کړې دام د ایسای د غیر ایسای په دې باندې خبره هم نه و یعنی دا مستقیمه خبرې وي طالبان وخت چې خپلواک خبرې پیل کړې تر څو پورې چې دفتر پرانیستل شو او سیاسي کمیسون د طالبانو دوه ته منتقل شو نو طالبانو رهبری دا وایي چې مونږ غواړو چې وخت او اوس هم زمونږ پالیسی دا ده چې د پاکستان او نورو گاونډیانو هیوادونو د نفوذ وسر نه په مستقله ډول په بل هیواد کې خبرې وکړو نو درې زما فکر باندې ولسمشر موقيف زتایدوم خو
دلته باید د عملن ګامونه واخلي ځکه ته د ډیر مسولیت راځي دي یو خبر دا چې دا پروسه باید تعریف شي افغان اون ان افغان لټ پروسس د افغانانو په مشرۍ افغاني پروسه نو دلته خمنګړي رول ته ضرورت دی نه طالبان د دې رهبری کولې شي نو د سولې علي شورا یو خدام میکانیزم دا ډیر خبره ده دویم دا چې دوی غوړي نړیوال ناظر یا نړیوال سالیس پدې کې دغه شي چې هغه وخت کې دوی په ولسمشر په دویم ورځ د کله چې د لوړی مراسم تر سره کړ بانکي مونته ټلیفون کړو او خاغلی ان کوبش د وړاندیز کړو طالبانو په دې توافق کړو چې ان کوبش د سالیس په هیڅ ومني ولدا دا موضوع دغه نشو نو زما په باور باندې چې درې طالبان وایي چې یا په 2003 کال د لسم کال کې خبرې چې په کوم ځای کې متوقف شوی وي د دفتر د پرانیستلو او بیرته د تلولو وروسته درې په درې موارد توافق شوی چې ټول لیست او تعزیرات بلل شي حداقل د سیاسي کمیسون د غړونه دویم دا چې هغه 15 تنه بندیان به د یو تن امریکایي سره تبادله شي هغه صورت ونیو او دریم دفتر بیرته پرانیستل شي نو طالبان وایي چې دفتر پرانیستل شي ټول لیست او تعزیرات لري شي دوی د افغان دولت سره خبرې کوي دا دغه په خاله موقف دی خو زما په باور باندې بهترین لار دا ده چې یو دریمګړی قوت زما دلته ز فکر کوم چې دوازله د جرګې دي یا منځګړي به طرفه کسان یا دوړو لوري ته باوري زمونږ افغاني جرګم داسې وي یو لوري خپل کسان ټاکي او بل هم ټاکي دا به ډیره بهتره لار وي زما بهتره دا چې خپل د افغانستان د نن دا د ولا افراد اشخاص ولټول شي او نه کې یو ځنې هیوادونه چې دوی همشه د افغانستان په موضوعاتو کې دوی به پرې پات شي ویل دي غوي څخه به د برخه کې مرسته وغوښته زه فکر کوم طالبان خو دوړه مني د بی پلو هیوادونه چې هغه د افغانستان په قضایو کې خکیل نه دي پات شي اغوی هدی پام په مزګرتو مني او داسي افغاني ډله چې دوه لوري ته باور ولوي زه فکر کوم دغه د رمضان صفه سي او د رمضان کوم سبب کم وخت لرو د حل لار تاسو هم غواړم وپوښتم تر کومه ځا پورې یو واځي په څرګندونو کې کېدلای شي هغه نیت معلوم شي او کنه په عمل ته هم ضرورت لري ساده صاحب د افغانستان حکومت ولسمشر دی اول د سول دراتلو لپاره په بستر باندې فکر یو ماحول باندې فکر الحمدلله هغه څوک چې د افغانستان په مسایلو کې کېل دي عملاً مصروف دي هغوی د کانې کلاس راځي دلته چې د هر چا ګټې دي هغه د داسې ورسره تنظیم کې چې تر دې اوسني حالت راځي په سولېس حالت کې ښه خوندې هم د افغانانو ګټ خوندې سي ګټ په دې معنی چې موږ نور وونه ورجل نور هیڅ نه غواړو کله دغه بهرنۍ بود د افغانستان د قضیه جوړ سو او را هوار سو زه فکر کوم په غوړه سولې ته زمينه مسايده د هغه خلک چې مخالفین دي هغوی هم یعنی ډیره رابطه لري او هغه رابطه هغه وخت هي ته مې دای شي چې موږ یو څه د افغانستان حکومت اکټیو سی او یو څه په اصطلاح د بستر ورته جوړ کوم دا ونه سب سلامات سه تاسو سب ډیر کوم وخت ورو تاسو هم غواړم پوښتنه چې تاسو د حل لپاره څه کې بولئ تر کومه ځا پورې هم دغه څه چې ولې سه ورته اشاره کوي صاحب سه اشاره وکړه دا کېدل شي د حل لپاره اوس البته جهان خودل ته د ملل متحد په نامه یو ځانګړې اداره لري چې هغه د صلح په برخه کې کار کوي مونګه د افغانستان ولوس یوازنی ګله د دې ملل متحد نه دی چې مونږ ته غنم لګي او دوا لګي او د شفخانه د جوړول او د جنگ د دوام په خاطر جوړي یا دوی یوازنی یو لار خواندام لري چې ملل متحد دلته مداخله وکي د سلوي کلنه جنگ ظالمانه جنگ تحمیلی جنگ ته باید ټیک پایک دی او دلته د افغانستان دولت د ملل متحد نه وغوړي چې په طالبانو باندې او په مخالفینو باندې فشار راوړي سلامات چې ساده ټول باید دلته ډیر مننه کوم ډیر کم وخت لرو زز ما پښنه دولت ادا دی کپجری حالت باندې دا ویشل سي داخل هغه په نه پس مشران او واقعي مشران او د سیم مشران چې دوړ خو سر کولای سي جبه پیدا کی او بل د سیم په کچ او بل په نړیواله ساته په دغه درو حالت کې کې دلسي او اصلاحات ضرورت سره د سیم پالې شو خدای په شم دغه سیم شې ډیر زیات مننه کوم کور ودان سلامات او سی قانون نو تاسو هم مننه کوم د خلن ته پای پرم زموږ سره ملتیا وکړه بیا هم له مې روانه خدای سپارم الله مو ملشه